د کهف سورت د تفسیر او ترجمې د لړۍ دویمه برخه. په دې برخه کې د کهف سورت ترجمه پیلوو. لومړی مقدمه. کهف مکی سورت دی، یعنی په مکه مکرمه کې نازل شوی دی. قرآن کې موږ دوه ډوله سورتونه لرو، هغه چې په مکه کې نازل شوي او هغه چې په مدینه کې نازل شوي. کهف سورت په مکه مکرمه کې نازل شوی دی، 110 آیتونه لري. د نازلېدو له اړخه 9 سورت دی، یعنی له دې نه مخکې 8 سورتونه نازل شوي او 9 یې کهف دی. له سورة النحل نه وړاندې او له غاشیې سورت نه وروسته نازل شوی دی. په قرآن کریم کې ځای 13 دی، یعنی د قرآن کریم 13 سورت دی په ترتیب سره. یعنی لومړی سورت فاتحه یا الحمدلله، دویم بقره او همداسې پسې کهف سورت 13 سورت دی. په 15مه سپاره کې دی، په 2 سپارو کې تقسیم شوی دی. لومړی برخه یې د 15مې سپارې آخري برخه کې او دویمه یې د 14مې سپارې په لومړی برخه کې راځي. د کهف سورت ځینې ځانګړنې. په کهف سورت کې د قرآن کریم نیمایي برخه تکمیلیږي. په دې سورت کې داسې کلمه ده چې د قرآن کریم کلمات پرې نیمایي کیږي او په خپله د کهف سورت په نیمایي کې قرآن کریم نیمایي کیږي او هغه کلمه ده ولیتلطف. قرآن به مو لوستی وي. په ځینې قرآن کریمونو کې دا کلمه تر نورو یو څه لویه ده، ځکه چې هدف دا دی چې په دې سره قرآن کریم نیمایي کیږي. نیمه برخه یې 15 سپارونه اخواته، نیمه برخه یې 15 سپارونه وروسته. د کهف سورت ترجمه او تفسیر. راورسېدو له خیره د کهف سورت ترجمه او تفسیر ته. که مو د دې مبارک سورت په اړه د ویډیوګانو د لړۍ مقدماتي معلومات او ویډیوګانې نه وي کتلي یا اورېدلي، د مهرباني له مخې دا لړۍ له لومړۍ برخې را پیل کړئ، ځکه په تیرو برخو کې مهم او ګټور معلومات راټول شوي او بیان شوي دي چې له دې ټولو سره تړاو لري او تاسو ته د دې کهف سورت په اړه یو واضح تصور او معلومات درکولی شي. پیل کوو د کهف سورت په ترجمه او تفسیر. د یادونې وړ ده چې په دې لړۍ کې مې د ژباړې لپاره د مولوي قیام الدین کشاف رحمت الله علیه له ژباړې ګټه اخیستې. د تفسیر لپاره مې څو تفسیرونو څخه ګټه اخیستې چې پکې تفسیر ابن کثیر، کابلی تفسیر او ځینې نور شامل دي. همداراز مې د دې لړۍ د غني کولو لپاره د ځینو جیدو علماو ویډیوګانې، مطالب او غږیز پروګرامونه هم اورېدلي، لیدلي او لوستلي دي، تر څو زه پخپله او اوریدونکي د دې مبارک سورت په ترجمه او تفسیر ښه او په عام فهمه ډول باندې پوه شو. راځئ د کهف سورت ترجمه او تفسیر پیل کړو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. موږ او تاسې باید قرآن کریم پیلول نه مخکې اعوذ بالله او بسم الله ووایو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اعوذ یعنی پناه غواړم، بالله په الله پاک باندې، من الشیطان الرجیم له شیطان رټل شوي یا شیطان شړل شوي څخه. بسم الله الرحمن الرحیم یعنی شروع کوم په نوم د الله چې ډیر مهربان او پوره رحم لرونکی دی. د کهف سورت لومړی آیت. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي یعنی ثنا او ستاینه ده الله پاک لپاره، هغه الله پاک چې انزل علی عبده الکتاب په خپل بنده باندې کتاب نازل کړ، ولم یجعل له عوجا او په هغه کې یعنی په دغه کتاب کې کوم کوږوالی پرې نه ښود. تفسیر یعنی د خورا لوړو ستاینو او شکرونو مستحق همغه الله پاک دی چې په خپل ځانګړي او ډیر نږدې بنده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تر ټولو لوړ او بشپړ کتاب نازل کړی دی او په دې شان د ځمکې اهل په ډیر لوی نعمت او برکت سره مشرف او ممتاز کړي دي. بېشکه په دغه مقدس کتاب کې له سره هیڅ یوه کږه او وږه او خرابه خبره نشته. عبارات یې په انتهایی درجه سلیس او فصیح، د بیان اسلوب یې ډیر معاصر او صحیح، تعلیم یې نهایت واضح، متوسط او معتدل دی چې له هر وخت او له هر طبیعت سره مناسب او نږدېوالی لري او له سلیم عقل سره بالکل مطابق دی. د افراط او تفریط هیڅ قسمه بڼه یا نښه پکې نشته.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. قیما یعنی د مخامخ یا مستقیم خبرو یا ریښتیا یا سیخو خبرو ویونکی کتاب دی. لینذر بأسا شدیدا من لدنه، تر څو چې خلکو ته د الله پاک لخوا د سخت عذاب اخطار ورکړي. ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات، او ایمان راوړونکو هغه چې نیک عملونه ترسره کوي دوی ته زیری ورکړي ان لهم اجرا حسنه، چې د هغو لپاره غوره اجر دی یا نیکه بدله ده. یعنی دغه مقدس مستقیم او مخامخ خبرداری ورکوونکی کتاب قرآن کریم له هغه عذاب او سخت آفت څخه چې په دروغجنانو د قهار الله تعالی له طرفه راتلونکی د خبر ورکوي، او ایمان راوړونکو یا نیک عملونو ترسره کوونکو ته د دې زیری ورکړي چې د هغو لپاره غوره اجر دی یا نیکه بدله یا جنت دی. ماکثین فیه ابدا، چې په هغه کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي. یعنی په ظاهر کې له بدلې نه د آخرت بدل یعنی جنت مراد دی، چې هلته به قانتو مؤمنانو ته دایمي خوښي او ابدي راحت ور په برخه کیږي، او هغوی به همیشه هلته استوګن وي، او دوزخیان چې دي هغه به بیا په دوزخ کې همیشه وي. وینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا، وینذر الذین او ویروي هغه خلک قالوا اتخذ الله ولدا چې وایي الله پاک څوک په زوی ولی سره نیولی دی. یعنی قرآن کریم هغه خلک له دوزخ او عذاب نه ویروي چې په الله پاک تور پورې کوي او الله پاک ته د اولاد نسبت کوي. الله تعالی ته د اولاد په نسبت کولو کې تر ټولو لومړی نصارا دي، او لکه چې له حدیثو څخه ښکاري له پخوا نه تر قیامته پورې به له همدغو سره د قرآن کریم د عاملینو او حاملینو مجادله او مخاصمه وي. بیا هم د الفاظو په عموم کې ځینې هغه یهودي فرقې چې عزیر ته د الله زوی یا ځینې هغه مشرکین چې ملایکو ته د الله تعالی لوڼې هم ویلي داخل دي. یعنی قرآن کریم د هغو لپاره د عذاب خبرداری او اخطار ورکوونکی دی چې ویلي دي یا وایي چې الله پاک زوی یا لوڼې لري. نعوذ بالله. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم، د دې خبرې نه هغوی څه علم لري؟ دا د پوښتنې په ډول د دې خبرې رد شوی. ما لهم به من علم ولا لآبائهم، نه دوی پوهیږي او نه د هغوی پلرونو او نیکونو علم درلود په دې خبره. کبرت کلمة تخرج من افواههم، دا ستره خبره ده چې د دوی له خولو څخه راوځي. ان یقولون الا کذبا، هغوی محض درواغ وایي. یعنی کوم تحقیق او علمي اصول له دوی سره نشته او نه د دوی له پلرونو او نیکونو سره وو. دوی په پټو سترګو د خپلو پلرونو په تقلید سره داسې غټې او بېځایه خبرې له خپلو خولو څخه راباسي چې تش دروغ دي او بس. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم، خنوته پیغمبر صلی الله علیه وسلم خای په هغو پسې له غم خوړلو نه خپل ځان بایلي. ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا، که دوی پر دغه ښودنه یا پر دین باندې ایمان نه راوړي. باخع نفسک یعنی د هغوی د ایمان د نه راوړلو له امله ته ځان هلاکوي. یعنی که دغه کافران د قرآن خبرې ونه مني نو ته د دوی په چرت او غم کې خپل ځان مه هلاکوه. تا د تبلیغ او دعوت فریضه ادا کړې او کوي، که څوک نه قبلوي نو تا لره نه ښایي چې خپل ځان دومره وکړوي او دومره غمجن شي چې قریبه د ځان هلاک کړي. نه، د ارمان او تعصف ضرورت نشته او نه داسې وینا پکار ده چې زه له دومره کوششونو سره ولې بریالی او کامیاب نشوم. تا خپل رسالت ادا کړی دی، نور د دوی له غمه ځان مه ځوروه چې ولې دوی خبره نه اوري او ایمان نه راوړي. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. إنا جعلنا ما على الأرض، حقیقت دا ده چې دا څه وسایل چې د ځمکې پر مخ دي، زینة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا، هغه موږ د ځمکې پر مخ ښکلا ګرځولي دي
تر څو چې دوی وازمایو چې په دوی کې څوک ښه عمل کوونکي دي. یعنې موږ د دنیا په خوندونو او خوباییو خلک ازمایو چې آیا د دنیا په ښایست پسې منډې وهي او که هغه پرېږدي او آخرت نیسي. په ځینې روایتونو کې راغلي دي چې ابن عمر رضی الله عنهما پوښتنه وکړه یا رسول الله احسن عمله کوم خلک دي؟ وی فرمایل د هر چا چې عقل او پوهه ډېره ښه وي او له حرامو زیات ځان وساتي او د الله تعالی د حکم په منلو کې ګړندي وي. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا. په پای کې له دغو ټولو نه چې د هغې پر مخ دي موږ یو هوار ډګر جوړونکي یو. یعنې یوه ورځ به دغه ګردې ونې، واښه، شنه بوټي او نور د ځمکې موجودات له منځه یوړل شي او د ځمکې څخه به تش سپېره ډاګ جوړ شي. هغه کسان چې په دې ښایست، ډول او سینګار خوښ وي او غولیږي هغوی دې ښه وپوهیږي چې دغه زرق او برق ډول او سینګار پاتې کیدونکي نه دي. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم، آیا ته داسې انګیرې یا داسې ګڼې چې د څمڅې او لوحې خاوندان یا د کهف ځوانان کانو من آیاتنا عجبا زموږ له کومو ډېرو حیرانونکو نښانو څخه وو؟ یعنې اصل دا دی چې د جهودانو قریشو ته مشوره ورکړه چې له محمد صلی الله علیه وسلم څخه د امتحان او ازموینې په ډول چې بند شي یا پر اختیا معلوم شي چې آیا دی پیغمبر دی او که نه، 3 سوالونه وکړئ. یو روح څه شی دی، دویم د اصحاب کهف قصه څنګه ده، او دریم د ذوالقرنین قصه څه وه. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إذ أوى الفتية إلى الكهف، کله چې څو تنو زلمیانو سمڅې ته پناه وروړه. فقالو او وی ویل ربنا آتنا من لدنك رحمه، ای پروردګاره موږ په خپل ځانګړي رحمت سره سرلوړې کړه. وهیئ لنا من امرنا رشدا، او زموږ چاره سمه کړه. اوس راځم درته د کهف صورت د ځوانانو د کیسې لنډیز بیانوم. د لړۍ 2مه برخه ده. په 3مه برخه کې د کهف د ځوانانو اړوند آیتونه او د هغوی د کیسې لنډیز درته بیانوم چې د 9 آیت نه شروع کیږي. نو انشاءالله تر پایه را سره د دې لړۍ ملګرتیا وکړئ. السلام علیکم.